ګولۍ مې بندې کړي دي او خواږه م خورمه ښه یې خورم مکمل نه مټۍ پرېږدم نه حلوا پرېږدم نه چای پرېږدم او زیات شوی نه دی وکم دا چې اوس ښه یو کوته کې که نو دته ونیسې خلک شوګر کې مټۍ نه خوري زما یې سر کې چې 2 رسولې وي مولانا صاحب او چې کوم اوس مې ورسره ډېره غټه ګزاره شوې چې کوم ما به د شپې ژړل چې کوم لکه د وړو غونډه کې چې کوم دې ته حتی تیار شوی وم مې د رنګ روډ ته ځم او ګاډي ته ځان اچوم تماچه را سره نه وه ګینې مې ځان ولم یاره جي زما خو تکلیف دی شوګر او بلډ پرېشر و ښه خو نن مې دریمه جمعه ده چې زه راځم او الحمدلله 50% هغه مې شوی دی شوګر دې ښه شوی 50% یعنې کمای پکې راغلی دی ښه نه مې دوايي خوړلې ده نه مې خواږه پرېښي دي نه مې په خوراک څښاک کې نه داسې کمای پکې کړی هر شی خورم اوس کم کمای صرف هغه دوايي چې ډاکټر راته لیکلې وه هغه نه خورم هغې نه مې پرهېز او دې ګولۍ راکړې او یو سخت یې راکړی او دم کړی یم او الحمدلله اوس مې سر هم نه خوږېږي وجود مې کښ شوی دی قرار دی او کار هم کوم ښه مکمل بلچا وهم او ګنتي وهم اوس تکلیف راته نشته انشاءالله الحمدلله دا مې درېیم هغه ده ماشاءالله تاسو اورېده چې زما درېیم ځل دی وي درېیم دم به یې اوس کېږي او ګولۍ مې بندې کړي دي او خواږه م خورمه ښه یې خورم مکمل نه مټۍ پرېږدم نه حلوا پرېږدم نه چای پرېږدم او زیات شوی نه دی وکم دا چې اوس ښه یو کوته کې که نو دته ونیسې خلک شوګر کې مټۍ نه خوري بیا به او نه کېږي دا رونو دام پکې لکه دا پاټم پکې راوله صحیح خبره دام پکې راوله چې شوګر هم ښه شوی دی او سره دې رونو تاسو اورېده چې وایي خواږه م خورم ما ورسره خوشطبیعتي مو کوي نه بیا وایي خورم یې 1% هم پکې نه دی کم کړي نو ګوره ورته نه په مټۍ کې نه او الله شفا ورکړی تاسو دا دې واورېده انشاءالله کمای پکې راغلی دی بارک الله فی عمرک و حیاتک السلام علیکم وعلیکم السلام مولانا صاحب د کوم ځای نه راځئ زه چې کوم د جوانډي نه راغلی مزمل شاه مې نامه ده څه تکلیف دی زما یې سر کې چې 2 رسولې وي مولانا صاحب او چې کوم اوس مې ورسره ډېره غټه ګزاره شوې چې کوم ما به د شپې ژړل چې کوم لکه د وړو غونډه کې چې کوم دې ته حتی تیار شوی وم مې د رنګ روډ ته ځم او ګاډي ته ځان اچوم تماچه را سره نه وه ګینې مې ځان ولم اوس مې ډېره غټه ګزاره شوې شکر دی چې کوم الله کلام کې ډېر طاقت دی چې کوم زما ډېره غټه ګزاره ورسره څو دمه دې وشول یو دم مې شوی دا دویم دم له راغلی تاسو چې واورېدل دا چې باندې نه راغلی وایي ما خودکشي کوله وګوره سر کې رسولی وي او دا شکر دی په دې د الله ناراضي و چې هر ملګری دا وایي چې د الله کلام کې ډېر طاقت دی تاسو اورېدو وي ګاډي ته مې ځان اچو الله شفا ورکړې ده د نور مسلمانانو ته ته څه پیغام ورکړې زما دې ته دا پیغام دی چې کوم دی ورور مې چې کوم دی علاج چې کوم دی سنت طریقه یا چې کوم دی شفا الله ورکړي تاسو چې کوم دی دا ویډیو باندې لمبر هم شئ چې کوم دی تاسو راشئ چې کوم دی تاسو خپل ځانونه چې کوم دی دم کوئ انشاءالله تعالی چې کوم دی سم دم به شئ ماشاءالله ماشاءالله بارک الله فی عمرک الله دې تام جوړ کړي الله دې ټولو ته شفا ورکړي وعلیکم السلام د کوم ځای نه راځئ زه د اریانې نه راځم او تاسو ته څه تکلیف و ما ته د دې تقریبا 2-3 کال وشو چې د دې دا نشم دغه کولی 2-3 کال وشو د دې چې د بیمار هم د دې رګ دې بند رګ به بند و دا ټکرار ګولۍ به مې خوړې وله نو اوس دا وخت وشو چې ټکرار سره به هم کار نه کولو چې دلته دا درېیم ځل دی چې راځم دم له دومره وشوه چې هغه ټکرار ګولو سره اوس کار کوي ماشاءالله ماشاءالله یعنی گزاره شو ماشاءالله رګ بندو الله پاک دې ولا کامله شفا ورکړي ایاز مولانا ډېر ښکلی انسان مولانا ډېر ښکلی انسان دې د پاک الله پرې لوی احسان او هو دې د پاک الله پرې لوی احسان ایاز مولانا ډېر ښکلی انسان دې د پاک الله پرې لوی احسان او هو لنا من الأمر من شيء قل إن الأمر كله لله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله
دا پاک الله پر لوی احسان آیا از مولانا ډیر ښکلی انسان دې دا پاک الله پر لوی احسان او هو دې دا پاک الله پر لوی احسان کلی خدمتونه کړي هر ځکه دمونه کړي خلق عزتونه کړي هو او کلی خدمتونه کړي هر ځکه دمونه کړي خلق عزتونه کړي هو وريږي رحمتون او پر باران دې دا پاک الله پر لوی احسان او دې دا پاک الله پر لوی احسان آیا مولانا ډېر ښکلی انسان دې دا پاک الله پر لوی احسان او دې دا پاک الله پر لوی احسان دلری خلق راغلی